Dai, kana, kuiban, kana, ya kata mal, payam yam, ay paje, yeka. Salam alaikum. Vaya con chayan, no se ya singe. Jarda, yara. Uy, yeka, di tenchen, un da, kai. Parche mi dikana, yara, ustani di uli. No, kodamam, dikana, kukabay ni. Zishan, ustani. Mama, yekana. Pak. Da cha? Da khuya, yekana. Ta mama de? Zama mama, yekana, kabay ni. Wow, kana. Wow, biak. Sen yad kedi. Wow, ma khuda no pana yad kedi da. No pana pa ke nade yagi kana, ma yad do pa ke yagi da. Wow, biak para ta khay kana. Be gama shete pa se biak was ke ma de tu pa pa yagi da. Ma pa pi jani. Pa cha pa cha. Wow, pa cha pi jani. Kama kal insan ko time dinish ta pa cha yagi da ma ya ma di da yad kaja ba ta tu yau khay mta se biak was biak yagi chay da. Wow, wasuna ba ladir she wasuna ba ladir kama. Salam alaikum. Ustai Shyam alaikum. Wa alaikum salam. Ile kawli zaza, sijal chividala. Ustai la kada ma ya yama. Da ma na la kada ukhti da danga galeni ulida. Pencher rale. Ustai. Ha. Habay to kama. Ha. Ade yu khay ko shakuna chaygan pa shanin se kaita bota chay gwe. Matlab se. O ustai ta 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 ne ado mustai. Kida de kida kida. Ta ne ado mustai ji. Ha. Accident me payuno ko. Ha. اور دایو لاس میرا نی کٹ کے ایدے انا اور یو خ پک می فریکچر یا گئے فریکچر بچا چھ دایو لاس نی دایو خ پنی کنا اگد جہانو تری پوری استاد کو پنائی توپ شن بیا کو کبدے یوزا سنی ویا تا تا تو یا دو متا نی ادو مشتاج تا نی ادو مشتاج پیپر یا یا کو استاد پیپر والا استاد ہاں تو یا اج کو یی کی بیا شو گیاش میں اشتا کنا ندا سبے How can you? بس پہل بدی کو بیان سب ہو کوہ استاد ہی ماجو انسان ہے ما کی دوا استاد جی ماجو انسان ہے یوتے ہے مول پخیا کی حقی کنا دا سوے استاد جی نا اے آیا وی کا کنا دا یو کال جتا سرما محنت کو ندیر وز دپار کچھ پیپر بندر اسی کما ما تا سب پتا ہو استاد جی یاس منیشتا استاد جی یاس منیشتا را کرا کسے بدل اڑی کمزا دوی تاجی کی آیا او بشتا بدا زولی کبزا پیپر جیسے ماس رہ دی ٹولے خواہ جی خواہ آو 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 اے بانی شایی اے گا او نسویا وائے کو سہی نو آیا تا مڑا دا نو پڑھنے رہا بینا تاوی مایا دو نو پکی راگلی دو اس دسو کم شاپ مڑا رہا تو ہویا ماما جی بغیر شیوی کہنا مایا نو پڑھنے سا ایک نمائنم ماتا آیا انیس بی تو ایک کسو باوی تو نو تا بما لی نیسی کسو مایا خویی نی کا کنی آسان نا پایا اکو نو سی بی آواز کوا خجا سایی دس در تا آواز کن بی سایی دا ایلک اوز خورا تا دو نمبر سوال ہویا کنا مڑا تا دو نمبر سوال لاتو ہویا کنا ایلکا یلے کا تین نمبر سوال لاتو ہویا کنا جائی کنا یلے کا چار نمبر خویزا ایلے کا دو نمبر دا سوال لاخو دیو نری دن دا تین دا خورا کنا یارا ایلے کا دا پیپر لا گنڈے کے ہو تو ما تا پتا دا تاسو پیپر نوار کبیا نا سولا مستاجی مرا خورا سری کلیم لیدو مستاجی لڑا کرا کا ایک پیپر دیو کیا آوا اوش والا تا تمانی مائی آواز یا یو آواز خوبا یا کئی اگن تا یاک مائی مائی آواز ہم چاہینے ہوئی کوئی استاد جی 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 قربان زما او دے شہی پنسان نہ دخکائے بالکل کدو شہی پدے پوخ کما بیندے شہی پی بدے پخے کما ا معزز معزز سبزے بے پخے کما دے شہی صحیح کائے صحیح دا زڑ خراب سڑے ما دس یو بانگی با بدمش راٹنگ کیا ہاں دس یو گڑ براٹنگ کی خطرناک ون تکی کیا کرور دس کرور پاکستان واخیا لے گوری اپ کشی او یا سی دقیقہ کھا گدا او یا سی دا خوشوی او دا دی بینڈو دا دی کدو مدونه خوزا ما کور لسخایی ها داشه اوشتا خبای هوا یکن نا مونگا یو بدمه بانگیو یو بدمه گدو مو خو ما یا اخای نده اخای باید از پویس که باید تیشه و تو تختیده دیدی بانگیان ماگیان نو بس مونگا شایی پانینا که دیدی که یازی نو خو بس او بخوی بینده با در یا بانگی مستاج بس تیپر دی ما سر دیده بیا بگورو سلام علیکم نسویا وعلیکم سلام وی خپایا کا الکڑے دوکے ذرا سرکڑی خبر مکو ہاں وی
نو بولا اس نمرا سر دو کوکل بیا درل پ پارچو کیم چ کمنو کٹ دو کارا کلا او ہو نو صحیح آوازو کی کنا تا ما تا آوازم نہ کو تا تمونے میں آوازو کیو تمای چایا شو بیا تا مڑا تم نو آوازو نہ مر تکڑی جان درا میں گھر چکڑا دا چل مکو نہ مایا زما یوئی زما یوئی ہاں ز صحیح تے چروڑ دے منو اس خبر اثر یو وڑو کی ہون تو خدمت کی کنا حکم گو تو حکم گو تو نو دے چل بو کی جوس کو نتیجہ دا کنا سبا نتیجہ دی سبا دا او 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 جی نو تب دے چلو کی کچری ز پاس م کن نتیجہ لنا درز سعید سعید ز پاس م تب وای چ پتہ می سلام سعید جی او کچری پہلے ما نو تب وای چ بارور دے سلام بس دا دا دون خدمت پو کی فخر می سعید کین سعید پیغام ش پیغام ش ما سبا نتیجہ ز سبا ما خان دای گئی می چا سعید سو خوب پاس ما ما اس طرح جا ما ها گو ما خو یی دے کنا فے بس سعید استاد السلام علیکم وعلیکم السلام لیٹ شو زلم ټول ورلاړو ته اوس را لیا استاد تا ته پته ہے کنا پنچے ما کینا کینا مہربانی استاد جو پنچے ما یا وان شی وسای ما خو وسی یو یا سید ما دا والا والا رزلٹ والا بس پوهه شنور نو دا دې مې کی خو زادا سید استاد سید خو خا میرا دا خو ځ پاس پوزیشن مې هغه چای دی نو پیپر دل چا لیکلی راتلی بنا اے بھائی او شای نسو یا نسول الله ماشاءالله ماشاءالله ډیر پکړ نمبر پیل شوی دی ها پیل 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 مکمل ټول پیل دا والا دا غلطه ټول پیل وی دی ټول پیل ټول ټول آو کنا نو یو کاج کنا پخپل پاس پوزیشن دوی نیم خوشا سو جګه په پای کوی دو بھائی خو چای جو مگر ته اوس دا کنا سماته پته را شای زما زے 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 ما خو کدرو کا شډر خوشاله مې وایي لا یو استاد ښا روکشا کنه زکنه نو وسو استاد لا یو ماغه دکینا چې بل لو غړم کنه خالي استاد ښا کمیرا نه دي استاد لا ښا پي چې استاد لا یو السلام علیکم استاد و علیکم السلام استاد تاسو ته یایو ما اها وې ما یاجه کنه کدو شي په پخ کی نه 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 زه زما کور تا کور په انتظار کې مور استاد تاسو دې شو کی یا مو مې و تو وایا چې تاسو ما زوی ته کته دې شو کی تاسو سای نه نه تاسو ذمہ وار ما ټول مر تاسو ذمہ وار ما غم غوړ نه کې صحیح ده باندې استاد مې باندې وا وا زما صحیح ده زه دې استاد دې مې السلام علیکم او نو وای دما سره سلام پکم لا سکو دې سو جوړې ما او نو زما چې دینه سره لا ته خدای له ويم کنه ماشاءالله دې فیسبوک کې دا زه خپل خپل خلک ته وا وا السلام علیکم داجی وعلیکم السلام وعلیکم السلام بچې ساسه لکه دې نو لږ نه خوشاله سبا دې هلکه دې خو ناس دې پلار زو یار دمو کړه ها ورګا پہلے سے بچے پہلے سے نو کرے مرض بھی زلہ پڑھ دا کڑی کھا او نو تو تا پہلے کیڑو ولا فارمولی دشکر نہ زاواں دا کھا لے پہل پہل وان تکینو ز دا جی تمام مل کر راہے وے بخیر علی کاکا سنگ ہے سمے ہے کہ مجی یا یا پجے تے تو ہے تا چھ ہے جی خیر خیر تے پیپر خود سمے ور پڑی دی کنا جی کوئی می وے کی جی پہل سے بچن میں اذا سلام دیو نو کو نسویا جی تاتا سیام استاد پیاتا سیام استاد یوتا سیام استاد گاوندیان تا سیام استاد گاوندیان چلگو تا سیام گئی چکم اگے چوی اگے تا سیام ہوتای بیزی تا سیام گئی تا سیام وای تا سیام اتی تا سیام دا اتی سای تا سیام بلی تا دو سوری یا مزا دا یا مجی بلاگی بلاگی خبر رو کڑی دا جنو مالی ملکری سوری خاص پوشم بے پوشم دیر پا خطر نمبر سر پیل شوی یا خودا طریقہ دیر سر دا دا پیل حسنی کو سلام رو سلام لکم دا راقی کسا راقی کسا را لیتی سا جای کنا میرے کا چار نمبر پیسہ چلا مائی پیا میا انہوں نے کہا تو چل شاید وہ عمر خان دی وچ پوچھ خان خان زیادہ زیادہ سیریس سیریس تو یہ تو نے خان دی زیادہ سیریس سیریس دا دا طریقہ یہ سوال تھا فدا راشی راشی تا وہ کیا لگا جی گوری راشی یہ تو بول رہے بتایا نا پر چھوٹا نہیں ہوئی یار نے مار پرام رنگ سے